زما د ایمان او د عقیده ډیرو معزز او حاضرین او مسلمانانو نن چې به کومه موضوع بیان کوو هغه حب رسول صلی الله علیه وسلم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مینا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره مینا او محبت د ایمان جز نه بلکې ټول ایمان دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د محبت نه بغیر زمونږ ایمان بالکل صحیح نه دی او کامل نه دی دا مطلب رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای لا یؤمن احدکم مومن بنشی یو پتاسو کی یو تن بهم مومن نشی حتی اکون احب الی من والده وولده والناس اجمعین ترکمه چې د مور پلار او د بچو او د تمام انسانیت نو ورته زیات محبوب شوی نه انا به مؤمن جوړیږي چې د مور پلار او بچو د تمام انسانیت نو ورته زیات محبوب شي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینا کول د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت کول ایمان شي د دین بغیر ایمان متصور نه دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینا او محبت د دې څه مطلب د دې دا مطلب دی د کوم سيزونو نسبتونه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د هغه تمام سيزونو سره بستا د زړه مینا او محبت د زړه اعلان بدی د زړه خواهش بدی د اهل بیت سره بدی مینا ای زکه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اولاد ده صحابه کرام سره بدی مینا ای زکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم برای راست شاگردان دي د مکه مکرمه سره بدی مینا ای زکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم جای پیدائش ده د مدینه منوره سره بده مینا ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اوسېدو زید د بدر او احد سره بده مینا ځکه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د عالم کفر سره د مقابله میدانونه دي د طائف سره بده مینا ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دعوت زید د غار حرا او ثور سره بده مینا او محبتي زکه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د عبادت او د هجرت نسبتونه ور سره دي غرض دا چې د کم سیس نسبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وی د هغه سیس سره استاد د زړه مینا او محبت وي تاسو مونږه کله سوچ وکړو صحابه کرام دمر لوی مرتبه تا دمر لوی درجو ته رسیدلو د هغوی اعمال هم ډیرو د هغوی ایمانی جذبه هم ډیره وا خو د ټول نزیات خبره دا و چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مینا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت مثالی یواز غزوه احد کې چې عارضی شکست مسلمانانو وکړو سوال لسو صحابه کرام او رسول الله صلی الله علیه وسلم ځانونه داسې قربان کړل چې غشه بد رسول الله صلی الله علیه وسلم طرف تر روانو د ورته خپل سینه اونې ولا د پسینه په ولګي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په پنځ دا مثالی کار دی د مینا چې څوک د چا سره کوي یا د مال د وجنه کوي
یا د جمال د وجه نه کوي یا د کمال د وجه نه کوي یا د سمنفعت د وجه نه کوي. کتاسو مونږ وګورو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته باطینی جمال خدای ورکړو چې نبوت خدای باطینی حسن و جمال سره سره ظاهری حسن و جمال د رسول الله صلی الله علیه وسلم نظیر انسانیت کې بل څوک نشي پیش کوي. ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرمائی یوزل میں سوالسم سوگمائی لکتل دا مدینه منوری خیست فیضا و آنا اور کور کی دننا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چہرے لمی قتل وی دا خدای فضات میں دے قسمی چه دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چہرہ دا سپوگمائی دا چہرے نڈے رخیستاو. براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو صحابی دے اغا فرمائی دا سوار لسم اشپوا دا مدینه منوری دا مسجد نبوی نبہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سود سرو کر خو یمنی سادر پتن اچولیو دا صحابہ کرام سرناستو زهران شم چې دا څومره حسن او ښکلا ده. برس بګمل مې وکتل ډېر آب و تاب کې ولاړه ده د اسمان په منځ کې. کله به مې بګمل کتل کله به مې د دوارو جهان د سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خسته او نورانی مخ کتل ما به ویل چې دا حسن په پس کې زیات دی وی با خدای میں دے قسمی چه دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسن خکولا خائص دس بوکمائی دا خائص نسو چند ما تزیاد کارش. ہر سڑی چه دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چہرے تکتری دا خپل احساساتو دا خپل خیال دا خپل مینے دا خپل محبت پا اندازہ تصور کرے دا رسول اللہ حسن بیان کرے کنی چاچے دا رسول اللہ حسن بیان کرے دا کم دے دا رسول اللہ خلا و خائص دا دے طول نزیاد. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندے صحابہ سکا قربان دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرمین ایمان دا نبی علیہ السلام نسبت چه دا سرائی دا آغی سرب مین ساتے دا آغی سرب محبت ساتے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا نبی علیہ السلام عاشق پٹول انسانیت کے اول مسلمان پسڑو کی دا دا زوی دا کافران سر مرگر دے جنگ لراؤتو دا نبی علیہ السلام مقابلے دا پلار دا نبی علیہ السلام پا قیادت کے دے او زوی دا ابو سفیان او دا ابو جہل پا قیادت کے روتو سوا خروستا دا زوی مسلمان شو پلار دا وی پلارا پا حقی جنگ کے دیر موقعا تتصو کرتا مخی لرالی و گزار میں ونکا چه پلار باندے سنگ گزار کے. ابو بکر صدیق ورطوئی بچیا پاغی جنگ کے بخدے میں دے قسمی چه دیر منڈے میں ہوا حلی چه دازوی پا مخیل راشی چه دے دے کافرانو پا سب کے دا رسول اللہ مقابلے لراوتے او دا ترب بیخ کم او دا سربت قلم کم. زوی سرمینا دا فطری مینا دا محبت دا فطری محبت دے خدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مینا دا سی غالب ہوا چه دا تمنا و ارزو کئی چه زوی مخیل راشی چه دا رسول اللہ پر مینا کے تسر قلم کم. دا دا صحابہ و مینا ہو بعد زمانوں کی دا صحابہ و نروستا بزرگان زمانگ اکابرین دا حوی من محبتون دا رسول اللہ سراب مثالی ہو. امام مالک رحمہ اللہ مدینہ منورہ کے حسیدہ
مسجد نبوی کے بید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث و درس کاؤ بہر بنوا تو وچه مرگ میں مدینہ منورہ کی نصیب شی او جنت البقیع کی دفن شم حسینہ چه پا سفر اوزم او وفات شم بلزے کی دفن نش قضای حاجت تب دا مدینہ منورہ لوری اطرافو تطول لوری اطرافو وی ما تحیا رازی چه مدینه منوره که زسنگ حاجت پورا کم انسانی قضای حاجت زسنگ وکم دادا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی محمد یو عالم تیسے مولانا عبدالرحمن جامی رحمہ اللہ دیر عظیم شخصیت حقد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر عشق محمد داتا میں ودنا ہمیں صدای عالم دے آمد ایک کتابوں نے لکلی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عشق و محبت کے اشعار لکلی شیرون و قصیدے دے بچکر مدینہ منورے تلار سلام بے آخری کون اور چغی و سرے بے وحل الوداعی سلام آخری تا ندا بیویلم یا رسول اللہ میرا ویم اے دا خدای پیغمبر ازم نا آواز باورتاوشی جی بروی او باز آئی لار شخو بیا برازی بیا راش نا دے با پوشی چی بیا میں پکی نصیبہ کی گی رات لوگ کے میں بیا نصیبہ کی آخر کی یو قصیدہ جوڑا کرے ہو یو عظیم قصیدہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا عشق و محبت نو دا مدینی منوری گورنر تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوب کی را گئے واتوائی دا خراسان نیو قابلہ دا حاجیان را روان دا مدینی منوری او آگے کی یو سرے دا عبدالرحمن جامی آگا با ایسار کی مدینی منوری تبینر آپرے آغا بلارا کی ادرے دا قابلہ رالا وی عبدالرحمن جامی کم یو دے ویزایم ویسار سنور قابلہ دی مدینی تلارشی تبانسی دے بندی کات کرے ورواج دوئے مشبد گورنر تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوب کی رازی ورطوائی تا تما داندی ویلی چی آغا مجرم دے ورط کرے ورطواج چاون آغا مدینی تمنا پریک دا اتکڑے ما چوا ورطا مجرم ندے آگا یو قصیدہ جوڑا کردے دا شیرونو یو ناتے جوڑ کردے پارسی زبان کی اور دائی ویلی چی دا بزنوے اما دا بدا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزے مخیطا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دا سے عشق و محبت ندک الفاظ دی پکے قسم دے کدا ناتے دل تویلے و دا روزے متحرین بلازون و رجتوم و مصافحہ کا ورسرک نو خلق با فتنہ کے واقعی شی دا فتنے دا بچاو دا پارا داویم چی میرا پریکتا نور سا مجرم ندے سجورہ میں ندے کرے مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر دمرا من او محمد بیا وردوائی بیا اجازت میلاو شو قصیدہ پارا اکلا بیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو یا رسول اللہ میرا ویم یہ دا خدے پیغمبر ازم جاری آواز ورطا وشو بروی لار شی داوانو ویل چه باز آئی بیا بام رازی بس دے پوش چه بس وقت میں آخر دے بیا راتلل نشتا دا آخری مرحلہ دا دیر پا جڑاگانو دا مدینی منورین رخصت شو حجت الاسلام مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمہ اللہ دا دارالعلوم دیوبند بانی و عظیم فلسفی پاپا بدا دا مکی مکرمین دا قافلی مدینه منوری تا پوخان وطلی دمر سہولتون خونو دا واقعات دا بزرگان سرے پورے حیرانش سمر ورز و شکوب کی برسیدل و پتکلیف چه دا مدینه منوری آبادی نزدے شونده دا بخ نکوشو اور چپڑے و پیزارے لرے کا پنوز و روان دے اور دا زگے زگے او دا درنے درنے گٹی دی
شاگردان ورته قربان مزل ډېر د څنګه ته پیاده روان شو چپانه کو کدا په باندې زخمی شي او ورته محمد قاسم لدا مناسب ندی چې په هغه ځمکه د چپړو د پیزار سره لاړ شي چې په کوم ځمکه جبرئیل امین قدمونه یخي او اسه نه چې په داسې ځمکه زما قدم کې خودل شي چې په کوم ځمکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم قدم خودل شي مدینه منوره ته په لوسو او ننوته شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی رحمه الله ډېر عظیم الشان شخصیت هغه دارالعلوم دیوبند کې حکم وکړ چې دی وکیکر ونه پکې وکړای چې زه ورته کوم د کیکر ونه وکړلا او د ورته کتل ډېر فن بیا اخیستا شاګردان ورته چې دې کې خو د ازغونه بغیر اسم نشته کیکر کې نو صحیح ازغی پکې دې کې سړي یو میوادار بوټه باندې هوتله وبم کړل وای تاسو له پکې سندې مال پکې ډېر سړي زده کی کر ونی لګورم رسول الله صلی الله علیه وسلم او د نفوس قدسیو مبارک صحابه او سوال لسو کسانو د حدیبیه هغه موقره یادېږي چې د کی کر د ونی نه لاندې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره بیعت وکړو قران کې الله بیان کوي اذ یبایعونک تحت الشجره چا وی تاسو سره د ونی د لاندې بیعت کاو د کی کر د ونی ما ته روزانه ته لګور ما منظر را یادې کې او مخیلات چې ګر سره مینوا ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نسبت مناسبت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمه الله یو عظیم الشان محدث فقیه العصر عظیم فقیه یو ځل باران شو شاګردانو د حدیث بیانای سبق ورته بار ناس دی باران شو طالبانو شاګردانو منډه کړې کتابونه دنه نکړې جمعات ته چې کتابونه لامده نشي د صادر خور کو د طالبانو بیزار پکې راواچاو پسره کې خود جمعات ته دنه نک طالبانو شاګردانو چې کړې چې دا سکه مونږه مګوننګار او زمونږه بیزار تا پسریخه وتاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث طالبان یې د رسول الله سره تاسو نسبت ده نو چې تاسو د رسول الله سره نسبت ده رشید احمد لدا ضروری او لازم دي تاسو پیزار باندې فسر کوي چې تاسو د رسول الله سره نسبت ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دین طالبان یې غرض د هر هغه سره مینا پکار ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره سناسه نسبتي کومګه چاته په مینا کې صادقان ګوره مجنون د لیلا عاشق واقعات کې تاسو اورېدلې د لیلا د کوزینه بس پیر هغه د سپیخ په بیا کولاولي ځکه چې د لیلا سره نسبت او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې د چا نسبتي د سن نسبت یا مطلب درو نظر باندې د رسول الله سنت ته په درو نظر ګورو قسم دې که زمونږ زړه کې مینه د نبی علیہ السلام اولاد د سیدان سادات دا دې ته په ډېر په درو نظر ګورئ د دې قدر وکوي دا بنوي مړه دا غلط کارونه کوي مونږ داسې چل استاد صاحب نه واقعا اورېدلې و هغه یو لوی محدث او شاګردانو له احادیث بیانول یو ګیر خیل سره په تیرې دا چې هغه به ولي د پاپا سیدا شاګردان په پاسه هغه په بناسه بیا بکیناست شاګردان ورته دا تاسو کې دا خو ګیر خړی وای که ګیر خړی خپل کار دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم اولاده کې دا سید دی مونږ تاسو د بچایان وایو دا مو سید دی ته څنګه پانه سما یو ځلې دا سوچ دې دې شاګردانو خبرونه متاثر شوې زدا ګیر خړی نه به ورته پاسم پانه سیدا د شپې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب ولید نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صحابه مجلس کې ناس دي د عالم ورچوته السلام علیک یا رسول الله نبی علیہ السلام ته مخواله
دا بل طرف نراشي وای السلام علیک یا رسول الله، نبی علیہ السلام مخدا سی وای درې سلور کرتے ته مخوار اخره کې ورته قربان سے گناہ میں کړی دا چې سلام لمه جواب نه راکې. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وای چې ګیره کله ولا خو زما د سنت مخالفت وکړه، ستاد ګیره سره سکارو دله په دې کتلی و چې دا خو زما بچو تای احترام ولې ونه که زما د بچي تا ګیره له وکړه چې دې ګیره کله نو سیدانو ګوره ډېر قدردانی کوي ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره نسبت دی. نو حب رسول د نبی علیہ السلام مینا دا زمونږ ایمان دی او زمونږ د ایمان جزء لازم دی، بغیر د دین ایمان راتلی نشي او بغیر د دین په دین مونږ عمل کولای نشو. الله تعالی دې زمونږ استاسو زړونه او سینې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رښتینې مینې نه ډکې کړي. درود شریف وایي. اللهم صل